تاسو له افسوسنا خبر درکوي په ټاباد کې یو غاړې جوړې کندې ته غورځېدلې ده د کوم په نتیجه کې چې دوه تنان په حق رسیدلې دي او دوه زنانو په شمول درې کسان زخمیان شوي. په مړ شوي کسانو کې اسحاق او امیر نومي تنان شامل دي. د زریو وینا تر مخه زخمیانو کسان علاج لپاره هسپتال ته منتقل کړي شوي دي. افسوسنا خبر د ټاباد کې یو غاړې جوړې کندې ته غورځېدلې ده د کوم په نتیجه کې چې دوه کسان په حق رسیدلې او دوه زنانو په شمول درې کسان زخمیان شوي دي. په مړ شوي کسانو کې اسحاق او امیر نومي تنان شامل دي. د زریو وینا تر مخه زخمیان کسان علاج لپاره هسپتال ته منتقل کړي شوي دي. اپټاباد کې یو غاړې جوړې کندې ته غورځېدلې ده د کوم په نتیجه کې چې دوه کسان په حق رسیدلې دي او دوه زنانو په شمول درې کسان زخمیان شوي دي.